ګران لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. نن تاسو سره په یو بله مهمه موضوع باندې خبرې کوم، هغه دا چې څنګه کولی شئ تاسو خپل د outlook.com ID په outlook اپلیکیشن یا پروګرام کې سیټ اپ یا تنظیم کړئ. دا چې ګورئ تاسو دا outlook اپلیکیشن یا پروګرام دی چې د دې په واسطه باندې مونږ کولی شو ټول ویب میلونه که هغه شخصي او که فری هغه اکسس کو او په دې پروګرام کې تنظیم کو. دې پروګرام نه ولې مونږ استفاده کوو د خپل د ایمیلونو د تنظیم دپاره؟ دا پروګرام ځکه استعمالوو چې دې پروګرام کې نسبت زمونږ شخصي ایمیل ادرسونو ته او یا دا فری ویب میل چې دي آپشنې زیاتې دي، دې ځینه مونږ کولی شو خپل د ایمیل ادرسونو نه زیاته استفاده وکړو ځکه دا زیاتې فیچرې لري. او دا چې اوټلوک پروګرام څه شی دی، څنګه کار کوي، نورې آپشنې، دا جدا موضوع ده. له خیره چې کله مونږ د اوټلوک پروګرام ټریننګ شروع کوله هلته به په دې باندې خبرې کوو. نن فقط غواړم دونه درته ووایم چې څنګه تاسو کولی شئ خپل د outlook.com ID په دې اوټلوک پروګرام کې تنظیم کوي یا سیټ اپ کوي. فعلاً چې تاسو دلته ګورئ زمونږ خپل د دفتر یو ویب میل دی چې دلته مونږ دا تنظیم کړی، یعنی ایمیل ادرس دی چې دا دلته مونږ تنظیم کړی په نوم د IT@intercontinentalkabul.com، دا دلته تنظیم دی. نو دلته چې کوم ایمیلونه دی ایمیل ته راځي هغه به مستقیم ماته په دې اوټلوک پروګرام کې ښیي. زه غواړم د دې تر څنګ خپل د outlook.com ID چې په نوم د isaifzada@outlook.com ده، دغه آی ډي هم د دې تر څنګ په اوټلوک اپلیکیشن کې تنظیم کړم. په ځای د دې چې زه دلته راشم، کله چې خپل ایمیل چې کوم هلته راشم، ګوګل کروم خلاص کړم او دلته ولیکم outlook.com، هغه نه وروسته بیا ساین ان شم او خپل یوزر پاسورډ ولیکم او خپل ایمیل چې کوم، زه وایم چې نه، دغه ایمیل غواړم دلته تنظیم کړم بغیر د نه چې ما نه ایمیل پاسورډ غواړي یا نور مسایل په تکلیف شم. دلته ډایرکټ چې کله د outlook زه خلاصوم ماته معلوم شي چې چا ماته ایمیل کړی دی، کله ایمیل شوی، نور مسایل همداسې. نو اوس راځم په دې باندې تاسو سره زه کار کوم. دې نه مخکې چې زه د دې کنفیګریشن شروع کوم، تاسو دوه خبرو ته ډیر متوجه اوسئ. که چیرې دغه دوه خبرې یا دا دوه آپشنې ستاسو په هغه کې آی ډي کې صحیح تنظیم شوي نه وي، چې تاسو نشئ کولی دغه خپل آی ډي په اوټلوک پروګرام کې کنفیګر کړئ. اوله خبره دا ده چې تاسو باید راشئ چیرته د اکاونټ پروفایل فوټو باندې به کلیک وکړئ. دلته چې کله راغلی د نه وروسته به مای اکاونټ باندې کلیک وکړئ او دغه نه وروسته به بیا راشئ اپډیټ یور سیکیورټی انفارمیشن، او دې باندې چې کله کلیک وکړو بیا به راشي مور سیکیورټی آپشن ته، دلته به راشئ. دلته وګورئ چې تاسو چې دغه ټو سټپ وریفیکیشن آپشن ستاسو فعاله دی که غیر فعاله دی. که چیرې دا فعاله وي بیا هم تاسو نشئ کولی خپل outlook.com ID په outlook اپلیکیشن کې کنفیګر کړئ یا سیټ اپ کړئ، دا به غیر فعال کوئ. اوس چې غیر فعال ده ځکه دلته لاندې لیکلي دي سیټ اپ ټو سټپ وریفیکیشن. نو که چیرې دا فعال اوسي تاسو نشئ کولی خپل آی ډي په اوټلوک پروګرام کې تنظیم کړي، نو اوس غیر فعاله ده ځکه لیکلي سیټ اپ ټو سټپ وریفیکیشن. یوه خبره دا شوه. بل زه راځم بیرته خپل اوټلوک هغه ته ایمیل ته ځمه، میل باکس ته. د دې نه علاوه بله خبره چې ده هغه دا ده چې تاسو به راشئ سیټنګ ته به راشئ د خپل د outlook.com او ویو آل outlook سیټنګ باندې به کلیک کړئ. دلته هم چې کله کلیک وکړه را به شي میل ته، او په میل کې به یو ټاپ دی په نوم د سنکرونایز ایمیل، دې باندې به کلیک وکړئ. دې باندې چې کله کلیک وکړه وګورئ چې دلته دغه پاپ 3 ان آی ماپ آپشن دا فعاله دی که نه دی فعاله. لیټ ډیوایسز اینڈ یا ډیوایسز ان ایپس یوز پاپ 3 یا پاپ، اجازه ورکوي نورو ډیوایسونو یا وسایلو ته، الکترونیک وسایلو ته او نورو پروګرامونو ته چې دغه ایمیل د پاپ 3 او آی ماپ د طریق نه اکسس کی یا استعمال کی. نو کله چې مونږ دلته یس باندې کلیک کوو نو دینه وروسته بیا مونږ اجازه لرو چې دغه آی ډي چې په نوم د isaifzada@outlook.com ده په اوټلوک اپلیکیشن کې تنظیم کو، سیټ اپ کو. نو اوس تاسو که پام کړو نو اوس ما یس واغستو سیو باندې چې کله کلیک کوم اوس زه اجازه لرم چې خپل دغه outlook.com ID په outlook اپلیکیشن کې سیټ اپ کړم. مخکې چې نو مونږ نشو کولای، نو دا کار مو شو او دا کار مو شو، یعنی هلته ټو سټپ وریفیکیشن هم
غیر فعال چې هغه به غیر فعال کوي او دا به فعاله کوي. دې نه وروسته چې کله تاسو دغه ایمیل ادرس غواړئ په اوټلوک پروګرام کې کنفیګر کړئ، موږ سره بعضې سیټنګونه دي چې دې ته متوجه اوسئ. که چیرې تاسو غواړئ دغه ایمیل د پاپ د طریق نه پاپ چی شی دی او آی مپ چی شی دی، دا ما خپل د جیمیل په لرننګ کې ما مکمل دی په باره کې خبرې کړي چې پاپ څه خوبیانې لري او آی مپ څه خوبیانې لري، ولې موږ دا استعمالو، ولې موږ دا استعمالو، څه وخت دا استعمال کړو، څه وخت دا استعمال کړو، دې په باره کې هلته ما خپل خبرې کړي دي. نو تاسو کولی شئ چې هغه ځینې چک کړئ، زما چینل ته لاړ شئ د یوټیوب او هلته مکمل هغه ویډیو وګورئ. نو که چیرې تاسو وغواړئ چې د پاپ طریق نه دغه ایمیل ادرس په اوټلوک کې تنظیم کړئ، دا سیټنګ باید ستاسو په یاد وسي. په انکمنګ میل سرور کې به تاسو دا کاپی کې هلته پیسټ کړئ. په انکمنګ میل سرور پورټ نمبر کې به دا پورټ نمبر لیکئ 995، او په انکرپشن میتود کې به تاسو ټی ایل ایس انتخابوئ. په همدې شکل باندې بل ایس ایم ٹی پی یا آؤٹ گوئنگ سرور سیٹنگ دی موږ سره، هغه کې به تاسو ایس ایم ٹی پی ډاٹ آفس 365.com ورته واخلئ، او پورټ نمبر به 500 ولیکئ، او انکرپشن میتود به ورته دا انتخاب کړئ. خو که چیرې تاسو پاپ 3 نه استعمالوئ، آی مپ استعمالوئ، بیا به دغه سیټنګ واخلئ او دغه سیټنګ واخلئ. دا خو په دواړو کې استعمال، دا سیټنګ هم تاسو د آی مپ سره استعمالولی شي، هم د پاپ 3 سره پاپ سره استعمالولی شي. نو که چیرې پاپ انتخابوئ، پاپ دا سیټنګ به واخلئ او دا سیټنګ به واخلئ. که چیرې آی مپ استعمالوئ، دا به واخلئ، دا به واخلئ. زه دواړه طریقې تاسو ته کار کوم. اول راځمه د پاپ سیټنګ د طریق نه خپل دغه ایمیل څه کومه کنفیګر کوم په آؤټلوک کې. نو آؤټلوک پروګرام ته راغلمه. دا آؤټلوک پروګرام چې زه استعمالوم 2019 آفس دی، د مایکروسافټ آفس آخري ورژن چې دی هغه 2019 دی چې راغلی بازار ته. نو د تنظیم یا کنفیګریشن دپاره زه راځم فایل ته، فایل ته چې راغلی اډ اکاؤنټ باندې یا کلک کوم، او یا دلته راځم اکاؤنټ سیټنګ. دې ځینم کولی شم چې راشم نیو انتخاب کوم، او دا هغه ځینم کولی شم چې فایل ته راشم اډ اکاؤنټ باندې کلک کوم. چې کله تاسو اډ اکاؤنټ باندې کلک کړئ، تاسو ته وایي چې کوم ایمیل تاسو غواړئ دلته کنفیګر کړئ. زه ورته یم چې زما یو ایمیل دی آی سیف زاده آرٹ آؤٹلوک ڈاٹ کام. دا ایمیل زه غواړم دلته په آؤٹلوک اپلیکیشن کې کنفیګر کړم. که چیرې تاسو سره آفس 2016 یا آفس 2013 یا لسی، هلته دا کنفیګریشن فرق کې دی سره، هلته داسې آپشن موږ ته نه راځي. دلته زه دغه نه وروسته چې ایمیل مولی که تاسو به څه وکړئ، اډوانس آپشن ته به راشي، او دلته یو کمانډ دی، یو آپشن دی، دا به کلک کړئ. لیټ می سیټ اپ مای اکاؤنٹ منولی، ماته اجازه راکړئ. زه آؤٹلوک ته وایم چې ماته اجازه راکړئ، زه د خپل اکاؤنٹ نه دی منولی خپل پلاس باندې سیټ اپ کړم. که چیرې تاسو په دې باندې کلک ونه کړئ، ستاسو اکاؤنٹ آؤٹلوک اټومیټیکلی کنفیګر کوي. نو زه ورته یم چې نه، زه خپله کنفیګر کوم. چون هلته موږ سره پورټ نمبر دی، آؤٹ گوئنگ میل سرور دی، انکمنګ میل سرور دی، دا شیان باید کنفیګر کوم هلته. دې نه وروسته زه راځم کنیکټ باندې کلک کوم. چې کله تاسو کنیکټ باندې کلک، بله صفحه خلاصیږي. موږ نه پوښتنه کوي چې تاسو دا ایمیل په آؤٹلوک کې کنفیګر کوئ، د پاپ سیټنګ د طریق نه کنفیګر کوئ، یا د آی مپ د سیټنګ نه. ما تاسو ته مخکې مخوده که چیرې موږ دوه میتود باندې دا کولی شو دلته کنفیګر کړو، یو د پاپ طریق نه سیټنګ د طریق نه، یو د آی مپ. زه اول ځل د پاپ د طریق نه غواړم. زه ورته یم چې وروره دا د پاپ د طریق نه غواړم کنفیګر کړم. ښه، وایي انکمنګ میل سرور ستاسو چیرې او آؤٹ گوئنګ میل سرور ستاسو چیرې. انکمنګ میل سرور دا زموږ دا به دې ځینې کاپي کوي. ګورئ سرور نیم دا هم چې کاپي کوو دلته به راشي، دا به دلته پیسټ کوي. او پورټ نمبر چې دی 995 دلته راغلی دی. ګوره 995 دی، دلته به راشي، تاسو به ولیکئ 995. او دس سرور ریکوایر ان انکرپټډ کنکشن ایس ایس ایل او ٹی ایل ایس. لکه دلته چې موږ ویلي ٹی ایل ایس به تاسو به انتخابوئ، دلته انکرپشن میتود، دلته به تاسو په دې باندې کلک کوئ. ځکه دلته موږ ته خپله ویلي دي چې انکرپشن میتود به چی اخلی، ٹی ایل ایس به اخلی پکې. دا سیټنګ خو وشو. دا چې وشو دغه نه وروسته آؤٹ گوئنگ میل سرور دی موږ سره. آؤٹ گوئنگ میل سرور کې موږ دغه سیټنګ اخلو. ګوره ایس ایم ٹی پی سیټنګ دا به کاپی کوي. دا هم چې کله سلیکټ کړی سي کنټرول سي کیبورډ نه، دا به کاپی شي او دلته به راشي، دا به کنټرول وي پیسټ کوي یا به پخپله ولیکي. او پورټ نمبر چې دی 500 یادې، د آؤٹ گوئنگ میل سرور پورټ نمبر چې دی د ایس ایم ٹی پی موږ سره 500 یادې، دلته وګورئ. او انکرپشن میتود چې دی دا دی، دلته زه راځم څه انتخابوم، دلته انتخابومه سٹارټ ٹی ایل ایس دا ورته اخلمه. دا هم چې کله واغست دغه نه وروسته به تاسو نیکسټ باندې کلک کړئ. نیکسټ باندې چې کلک وکړو، تاسو به خپل پاسورډ ولیکئ، دغه ایمیل ادرس آی سیف زاده اټ آؤٹلوک ډاٹ کام، هغه ایمیل ادرس پاسورډ بلته ولیکئ. کلم چې له خیر پاسورډ ولیکو، دغه نه وروسته به تاسو کنټینیو باندې کلک کړئ. چې کلم
کنٹینیو باندې کلک کچې ستاسو پاسورډ صحیح ستاسو ایمیل ادرس په آوټلوک کې کنفیګر شي دا د تاسو کته اکاؤنٹ سکسسفلی ایڈڈ زما ایمیل ادرس isfzada@outlook.com په آؤٹلوک پروگرام کی کنفیگر شو ما تو تاسو غواړی چې دغه ایمیل ادرس تاسو په خپل موبایل کې کنفیگر کړئ زه تم چې نه فقط ڈن باندې کلک کوم چې ڈن باندې میں کلک کوم راځم د ایمیل باندې کلک کوم ټول ایمیلونه چې دې ته راغلي هغه به ریټریو شي دلته ماته نو ما په دې باندې کلک وکړو انباکس باندې میں کلک دا سو ګورئ د isfzada@outlook.com کې څومره ایمیلونه هغه به دلته ماته راشي تاسو دلته وسو ګورئ دلته ما سره کوم ایمیلونه دي دغه ایمیلونه دي دا ایمیلونه به اوس ټول دلته ماته راځي د نه وروسته که څوک ایمیل کوي زما دې آی ډي ته دی آی ڈی ته څوک ایمیل کوي هغه به دلته ماته راځي زه څه کوم سینڈ ریسیو باندې کلک کوم دغه دا ایمیل به انتخاب کو او ورته مې وویل چې سینڈ ریسیو مې انتخاب کو خو اول خو به هغه بله ایمیل زما سنکرونایز شي او هغه نه وروسته به دا سنکرونایز شي اوس تاسو وګورئ ټول ایمیلونه دلته راځي تاسو وګورئ بل ایمیل هم راغی د ټیسټنګ ایمیل د مایکروسافټ وطن راغی نو په دغه شکل باندې مونږ کولی شو خپل د outlook.com ایمیل په outlook پروگرام کې چیکو کنفیګر کو یا سیټ اپ کو زه څه کوم بیرته راځم فایل ته راځم او دلته اکاؤنٹ سیټنګ ته راځم اکاؤنٹ سیټنګ بیا هلته انتخابوم دا ایمیل ادرس بیرته دې ځنه ریموو کوم زه ریموو باندې مې کلک یس دا مې ریموو کو او ډیټا فایل ته راځم دا ډیټا فایل مې دې ځنه څه کوم ریموو کوم دا مې ریموو کو ایمیل مې بیرته دې ځنه څه شو لري شو اوس غواړم همدغه خپل ایمیل ادرس دلته بیا کنفیګر کوم مګ همدا ځل د کوم آپشن د طریق نه دا دلته کنفیګر کوم مخکې د پاپ د طریق نه اوس راځم د آی ایم اپ د سیټنګ د طریق نه دا غواړم دغه سیټنګ د طریق نه دلته کنفیګر کوم تاسو وګورئ چې دا دواړه طریقې دلته کار کوي کنه زیاتره کسان چې پی آی ټی کې کار کوي نو یو د عمده مشکلاتو څخه چې هغه سره هغه د آی ټی کسانو سره مخامخ کیږي د آؤټلوک کنفیګریشن دی او دا ډیر مهم آپشن دی ډیر متوجه اوسئ اوس راځم بیرته آؤټلوک پروګرام خلاصوم او راځم فایل ته ورته اکاؤنٹ اٹکوم دلته کوم اکاؤنٹ همدغه اکاؤنٹ اٹکی بلې ورته همدا اٹکوم اډوانس آپشن ته به راشي دې آپشن باندې بکلیکو کې کنیکټ بورډ ته وایي دا ځل چې څه ورته انتخابوم آی ایم اپ انتخابوم ښه د آی ایم اپ د پاره سیټنګ سره څه شی دي دغه مې کاپي کو فقط د پورټ نمبر فرق نور یو شی دي دا مې کاپي کو انکمنګ میل سرور او دلته مې څه وکړو پیسټ مې کو پورټ نمبر چې دی د په ځای د 995 993 دی په آی ایم اپ کې او په د ایس ایم ٹی پی سیټنګ د راځم دلته دا کاپي کوم دا خو یو شی دی دا مې کاپي کړه دلته مې پیسټ کو او دغه نه وروسته پورټ نمبر مې جوړوم پورټ نمبر یې څو دی 500 او دلته انکرپشن میتود چی اخلم ایس ایل ایل یا ٹی ایم ایس ایس ایل یا ٹی ایل ایس دا ورته انتخابوم ځکه چې دلته مونږ ته وایي چې تاسو به ٹی ایل ایس یا ایس ایس ایل انتخاب کوي ورته او دلته هم لکه مخکې غوندې راځم دا آپشن ورته اخلم سٹارٹ ٹی ایل ایس ورته اخلم دغه نه وروسته څه کوم نیکسٹ باندې کلک کوم چې کله مې نیکسٹ باندې کلک وکړو پاسورډ رانه غواړي پاسورډ به خپله ورته ولیکئ چې پاسورډ هم کله خپله ولیکه که چیرې ستاسو پاسورډ صحیح کنټینیو کنیکټ باندې کلک کړئ نو ستاسو آی ډي به ایمیل ادرس به بیا په آؤټلوک پروګرام کې څه شي سیټ اپ به شي دا دې تاسو وکته زما ایمیل ادرس بیرته په آؤټلوک پروګرام کې بیا د آی ایم اپ د سیټنګ د طریق نه کنفیګر شو او دلته سیټ اپ شو نو دوستانو دا د آؤټلوک ڈاٹ کام د آی ڈی کنفیګریشن په آؤټلوک اپلیکیشن یا پروګرام کې نو تاسو ګورئ دا ایمیل نه اوس راځي ماته دلته نو دا وا د کنفیګریشن طریقې کچیر تاسو غواړئ چې زما نورو د کمپیوټر نورو لرننګونو ته لاسرسی پیدا کړئ نو داسې چل به وکړئ چې راوشي یوټیوب ته یوټیوب چې لراغلی دلته به د سرچ کې ولیکئ محمد اسلام صاحبزاده ولیکئ چې کلم دا ولیکو په ریزلټ کې تاسو ته ډیر جوابونه یوټیوب وباسي دغه زما چینل دی په دې باندې به کلک وکړئ چې په دې هم کله کلک وکړو دا زما چینل برته خلاص شي اول به ځان سبسکرایب کړئ که چیرې غواړئ زما د فیسبوک پیج د طریق نه ما سره هم په ارتباط کې اوسئ دا زما د فیسبوک پیج دی او دا زما د فیسبوک اکاؤنټ دی دې طریق نه هم کولی شي ما سره په ارتباط کې اوسئ دلته به راشي پلیلیسته چې کله راغی زما ټول پروګرامونه چې د کمپیوټر چې ما ریکارډ کړي غزه دلته اپلوډ کوم کېدای شي بازار کې نه اوسي خو دلته شته اوس وګورئ ما یو نوی کلاس شروع کړی په نوم د ایکسل 2019 فنکشن او فارمولو کلاس تقریبا دا د 12 ویډیوګانې دلته اپلوډ کړي کویک بک لرننګ شروع کړی د 2000 دلته ویډیوګانې اپلوډ کړي دي دا مخکې مې تاسو ته ویلې چې د جیمیل لرننګ دی چې ما جوړ کړی دا دی
ټول درسونه زما د کمپیوټر دلته شته، تاسو دې ځینې کولی شئ هغه سټپ بای سټپ وګورئ او ځان ته یې ډاونلوډ هم کوئ. نو دا و دوستانو زموږ د نن ورځې درس.